بسم الله الرحمن الرحيم. الله شو اللي سوي؟ application. application كي خدام هو اللي سوي. يا ودا من group and sort option غير تري لو كنا. لا لو كنا. ندا قال تكلا. ID من كليك كو. ID من والتا group and sort option كي ID بي كانوا بفوت ID من راجي. أو كتا نغني بي. name بين راجي. سير ID بي راجي. دعا اچھے کہ ایڈی بھی مرادی نیم بھی مرادی صحیح دا صحیح اور دا ماتے دن سے کم پراجیکٹ کے مگر کم کال کیے کنے سوئے تھے مگر صرف مگر دا چار دے شروع صرف مگر شروع کیے صحیح دے اور بل پاسورٹ کو مکار کرے دے ریسورس ریسورس کے سوئے when all project are shown in resource usage profile and separate sheet all open project are included as well as the closed project specified below and there get are all closed project except all kadam click full project which is closed which except what if project that your project the full primary right there last year set ki agar open in our total city close ki given ki hai ab shirt ada click ko all closed with leaving for open full project which is ki close ki bagair dena na se salor na land di ab close ki sahi یا دو ادری دا پانی دلان دسی او ټول کیرا نه تا کور کويش زم سی اول نه دی ماته ټول دی هغه اول نه تر اخره پورې دی کلوز دی صحیح او کدا او اوپن اونلی پروجیکټ نو مطلب دا دی صرف هغه پروجیکټ اوپن کا سی یو نه لاندې یو اوپن کا کدا ورکو دریو نه شروع څلورو پنګ څلور نه پورته کوم پروجیکټ دی هغه مو لاندې هغه مو پنځه لکه اول شو دوه شو درې دا مو پنځه د نور دی نو پنځه سیر او کلوز سر شو کوي به نه تا خال دا دا پروجیکټ دی کنه نه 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 ټول پروجیکټ دی کنه او پم خبرم ده خو شو کوي مرته خو وای مرته صحیح دی دا وساره یو پروجیکټ انجینر سره ان دا کنه انرژي دا ده مینیفیکچرینګ کنه دا ټول پروجیکټ دی اوس دې کې اول پروجیکټ کوم یو دی اول دا غره کنه ای سی کنه نو څه دلته زه ایډیټ تر شو کنه دې زه پرسنټ سره دلته ما سلور کلیک کړی کنه یا زه دوا نو دا دوا پروجیکټ به نه تاسو کې دی پروجیکټ به دغه نه تاسو کې دی نو رې به نه تاسو صحیح درې نه مشر کې او بل څه شه ده ټایم ډیسټریبیوټډ ډیټا دا څه ده ان د ریسورس یو از پروفایل ان سپریټ دی شی ډیسپلی ټایم ډیسټریبیوټډ ریمیننګ ارلی ډیټ یوزینګ یو د ریمیننګ ارلی ډیټ یو فورکاست ډیټا کنه ریمیننګ ارلی ډیټ څه ده څنګه یو پروژه جوړو کنه پروژه چرته دې باندې موږ کلیک کړی کنه نو پروژې سٹارټ ډیټ او فینیش ډیټ شروع کېدو ډیټ او ختمېدو ډیټ موږ ته شو کوي چې دا پروژې په دې تاریخ شروع کیږي او په دې ختمېږي دا کلیک صحیح ده چې موږ هر څه کو ډیوریشن ویورېشن او که چرته دا فورکاست مو کلیک کړی چې پروژې شروع ډیټ موږ خو دې په دې تاریخ شروع کیږي خو ان ډیټ نه یو معلوم څو پر دې پروژې پورا مختمین نه وي صحیح ده پوښښ دې لپاره او دا انټرول ټایم چې دا کنه ډیسټریبیوټډ ریسورس کلکولیشن د ریسورس د ورځې چې موږ د دې پورې کلکولیټ شي هاور کلکولیټ شي ویل موږ نه نه راغلی او ډیسپلی د رول لیمټ بیس اون هر پروجیکټ کنه پروجیکټ موږ کار کوو دې پروژې کې چې کوم لیبر کار کوي کار کوي دې ته څه یو قوانین تایید شي هغه شي تایید شي کنه چې دې قانون لاندې به کار کوي مثلا قانون دا چې یو لیبر به اته ساعته ورځې کار کوي کنه نو دې ته بیا دا قانون ټاکلی دی که چېرته دا ورځې اته ساعته کار ونه کړي شپږ ساعته کار وکړي نو دې تنخواه به کمیږي همداسې نور رولز یې ورکړي دي کنه ډېر رولز خپله کمپنۍ ورکوي چې دا رولز دي موږ کنه یو چې هغه ته هم ته اپلای کوي جاب لپاره ورځې کوي هغه خپل رول وي کنه دا هغې وظایف وي دا دا نو هغې لپاره که چېرته ته په دې باندې کلیک وکړې کنه نو چې تا ته وروسته ډسپلی هغه کوم کار شو کیږي کنه چې دا مزدور لیبر راځي اته سو روپۍ اخلي نو که چېرته موږ کسټم رول لیمټ باندې کلیک کړی وو نو د
کوم رول سے دی کمپنی جوړ کړی دا مو سره شو کی صحیح دی دا ټول ته علم ډیټیل شو کی چې کمپنی دا دا رول دی دا دا غلی دی لیبر دی هغه سره ریسورس دی کار سره صحیح دی او که چیرته مو دا کلک کړی وي مونږ ته څه وایي چې مونږ ته لیبر کار کلکولیټ کړه که خو د رولس مونږ ته مخ وه د کوم رولس کمپنۍ ایښودل شوي دي که نه ایښی دی یو لیبر ورځې اته ساعته کار نه شپږ ساعته کار هم کړي بس هلته کلکولیټ کړه هغه رولس مخ وه راته قاعده او قانون یې ما راته صحیح شو دا یې پاره دی پوه شوې بل څه شی دی کلکولیشن ته راځي Calculation given adding removing multiple resources assignment on activities. That's sharing. Preserve the your project work. Mm-hmm. A unit to work duration, work time or 2 hours of work. Catchard among a word to rust the duration, your time to change around the units to change our much on the element among a in this to pay for our work around some of those work. نو که چرته مونږ په دې کلیک کړی وي که نه وروسته په دې پروژه کښې بیا مونږ چې هغه شو ایډټ نه شو کړی تغیرات نه شو راوستی او که چېرته مو دا کلیک کړی وي که نه مونږ تغیرات راولو تغیرات راوستی سو کلکولیټ کېږي نه هغې نه مني سافټویر یې نه مني او که چېرته مو دا کلیک کړی صحیح دی نو که مونږ ډیوریشن هر څه ورکړی وروسته د هغې نه بیا هم غواړو چې چینجز پکې راوړو د سافټویر فرمیرا خپله ریکلکولیټ کوي اتوماتیک اگر تا چینجز کی کرا ونی کدا دویم کلیک کرے صحیح دی خوش ہے او کدا شو سا والا پروجیکٹ نو سٹارٹ کرو کلیک کری نا میں سلیکٹ کر درات پیرا ولی بیادہ غلط کلیک کو صحیح ہاں دل تا ہو صحیح وا اول نے کہ وہ کہ صحیح دی اول نے میں دل تا کلیک ہاں خوش ہے لگا پروجیکٹ بس دویم بل جہر اسائنمنٹ سٹافنگ when assigning resource to existing activity assignment that شوی چې کله مونږ اکټیویټي که نه چینج راوسته مثلا آلویز یوز د نیو ریسورس یونټ پر ټایم ان اور ټایم فیکټر مثلا څه وخت کې کېږي یو کس اور ټایم وکړي که نه زیات کار وکړي که نه هغه دی مونږ ته شو کې که شو نه کړي په د ریسورس کې که چېرته دې باندې مونږ کلیک وکړو کمپیوټر به اتوماتیک هغه څه کوي ښي اضافه کوي به خو زمونږ په خوښه بیا نه اضافه کوي مثلا هغه اور ټایم کړی مونږ هغه ته اور ټایم مثلا وایي چې یو ساعت اور ټایم کارو کې مونږ هغه ته سل روپۍ ورکړو کېدای شي پرمیورا خپله هغې ته وایي چې پنځوس ورکړو نو که دا مونږ کلکولیټ کړی وي نو پرمیورا به د اور ټایم خپله کلکولیټ کوي چې هغه څو خوښه وي چې څو ورته تعین کړي وي او که چېرته مونږ آلویز یوز کرنټ اسایمنټ چې مونږ کوم رول جوړ کړي کوم اسایمنټ مو کړی وي چې اور ټایم لپاره مثلا لیبر ته مونږ سل روپۍ ورکړو نو هغه دې مونږ ته ایډ کېږي نو په دې باندې به کلیک کړو دویم باندې صحیح دی او درېیم څه وایي آسک می ټو سلیکټ ایچ ټایم آی اساین ټول نه ښایي دغه دی څه وخت کې چې ته یو کار اساین کوي اور ټایم فیکټر اساین کوي پیسې ورته اساین کوي اور ټایم لپاره یونټ ته دوه ساعته اور ټایم وکړه دوه ساعته هلته اور ټایم کې اضافه کوي نو ماته دې مسیج راسي اول کې آسک می د سلیکټ ایچ ټایم آی اساین تانه بلته پوښتنه کېږي چې دا اسایم کړه که اسایم نه کړه صحیح دی دلته درېیم هغه کوه صحیح دی ټول نه درېیم درېیم ښه دی وین ریسورس اینډ رول شیر آن اکټیویټي اسایمنټ آلویز یوز ریسورس پرایس پر ټایم پر یونټ آلویز یوز رول پرایس دلته ما خبره وایي چې مخکې مونږ ویلې چې ریسورس ته مونږ هغه ورکوو که نه آلویز د څه شی پرایس پر یونټ د کوي هغه رول زمونږ ته مخکې وي صرف د کوي چې په یو ساعت باندې مونږ ته دومره پیسې روپۍ ورکوو سل روپۍ ورکوو دوه سوه د کمپنۍ رولز او ریګولیشن دې مونږ ته مخکې وي چې دا رولز دی که اته ساعته کار دی وکړو شپږ ساعته دې وکړو پنځوس روپۍ دې نه ګرځم یا دېرش روپۍ دې نه ګرځم نو که دا دې کلیک کړو هغه رولز او ریګولیشن به دې کمپنۍ تا ته نه شو کېږي که چېرته مو دا کلیک کړو شو کېږي به که نه آلویز یوز رولز پرایس پر یونټ د کمپنۍ رولز به هم شو کېږي ورته صحیح دی او آسک می ټو سلیکټ دا صحیح دی څه وخت یاد کېږي نو ما نه پوښتنه کوي او صحیح دی کلکولیشن او دا څه شی دی سٹارټ اپ فلټر سٹارټ اپ فلټر هلته مونږ ویلو ځکه مونږ چېرته غواړو چې مونږ ته یې صرف رول شو چې که نه په دغه کې نور دی هایټ چې که نه مونږ ته اکټیویټي یعنې ګورو صرف رول دی نو دلته مونږ کلیک وکړو مونږ سره به صرف رول شو کېږي که دې خوا وکړو اوس به صرف ریسورس شو کېږي نو چې کوم دې خوا مونږ کلیک کوو که نه مغه به مونږ سره هلته شو کېږي
صحیح ده سمره کار ماس اکټیویټی فور دوم څه شو کیږي دا صحیح ده استاد دلته خودو خانی دي کنه او دلته یو ریسورس ده دلته کلیک کیږي کې دلته کلیک سی غواړي چې سپ تاته ریسورس شو سی دلته ها صحیح ده خوښه لیک خو دا خلاص ته صحیح ده فرماتي توای خلاص لیک پوښتنه نشته ان شاء الله بل پروجیکټ ویو موهلو پروجیکټ کې غورا د مسول ویل انجینر صدا د خو چې چې په هغه نه نه ما پیدا م پسې دا مو ویل دي ایکسپنسز مو ویل دي ترشور هولډ بیم په دې کې د کارته کې کیږي اضافه لري په هغه ترشور د دې لرن کې کنه هغه سرحد کوي سرحد وی له سې یو سایډ انجینر وایي چې مثلا اشتال پنجره اشتال پنجره یا انداو یا اشتال پنجره فیصد همو و بل همو سیمات ها دی دلتا سو کنی دلتا ما کلیک دلتا دا دیوریشن ده کنی جنرل تیرا تا دا دیوریشن ما خبرت دا استعمال سیده او بل پروژیکت که نور مونگا و دیر دی رسک می مویلی ایشو می مویلی دکنه سی اوپن کی که پرامی ورات دی ایشو پا جدف او که ایشو دی سیده کنه خاص مویلی ویڈیو که بیو گره کس را دی انترپرایز پروژیکت مویلی انترپرایز که پر انترپرایز مویلی ٹریکنگ مویلی سیده گراف تشو که پروژیکت پرتو کولی مویلی روز ریسورس مویلی رول مویلی او ریسورس کود او پروژیکت کود دا مولو دیو دینجینا اس راځو پروجیکټ کوډ اکټیویټی کوډ وای د انجینر څخه ته یو اکټیویټی باندې معلومات راځي چې ویندل د معلومات راځي لاندې اوس وایو پروجیکټ کوډ پروجیکټ کوډ هم هغه اکټیویټی کوډ ورته دی ته غواړې یو پروجیکټ باندې چې وکې کوډ ورکې کنه مثلا پروجیکټ باره کې معلومات ورکړي کوډ نه معلومات په مختلفو کوډ نه اسې چې ته وایې هغه دی چې خپل څوک یې اوپن لګي خبرې څه شی دی چې زه د پروجیکټ په باره کې پروژې په باره کې معلومات ورکړم چې دا پروژه کوم ځای کې شروع دی کوم ځای کې موقعیت لري زموږ کار سټارټ کړی د دې پروژې مینیجر څوک دی دې پروژې کې څومره لیبر کار کوي دې پروژې کې کوم ماشین آلات استعمالېږي دا ټول انفارمیشن څه کوي سي یو پروجیکټ کوډ کې ورکوي سي او ته غواړې چې دغه نه سلیکټ او بیا ښه او ته غواړې زه خپل پروجیکټ هغه جوړم سي دي دلته به راشي اټ مثلا پروجیکټ ورک کوم ځای کې ده کابل کې ده سي دي بل سي ده اټ څه خپل جوړوي او ته خپل پروژه موقت ورس خپل او کې چاته لوکیټ تکل بل څه کوي مثلا کابل دی بیکگراوند یا سایت انجینر ورکه منیجر ورکه جنرل منیجر ان څوک لیکنه یې نو مور کړه دا مثلا دلته دا ولیکل صحیح ده دا موږ چې کو ځواغه ورته صحیح ده کابل کې ته نور انفارمیشن هم ورکوي صحیح ده تو ځا کلوز کړه پروجیکټ ټول پروجیکټ دلته موږ په خپل پروجیکټ باندې کلیک وکړو صحیح ده دلته راځو کورس یو خو اکټیویټی کوډ اوس دا دې باندې کوډ ورکړو پروجیکټ باندې کلیک کړه څنګه ناسې دلته موږ سلیکټ کړو لوکیشن کې تاسو ایډ کولای اوسه څنګه لوکیشن باندې سلیکټ کې کابل صحیح ده لوکیشن کوم ځای ده دا نه لوکیشن ته سلیکټ کیږي لوکیشن صحیح ده پروجیکټ منیجر
سوری منیجر سوری اډ بوای دا نوم څه سلیکټ ټول شانه ورکړ شي لوکیشن چرته دا پروجیکټ سټیج کې شي دا پروجیکټ ټایپ شي دا ما لوکیشن کابل ورکو پروجیکټ منیجر مې شي ورکو مثلا علی شفیر صحیح شو دا مې کلوز وزلت پروجیکټ باندې کې کوته فورس Да, мы сейчас я хотел бы поговорить о том, что это не так. دلته پروجیکټ ټیکنیکو کې انجینر څه دا ساين کیږي دا نه روانه کیږي روانه کیږي دا نه تبیا مخول ته ساين کوي شي دې پوښه انداسه کیږي صحیح ده لکه څنګه چې موږ اکټیویټي کوو ساين کړو صحیح ده انداسه بیا ریسورس هم تاسو ساين کوي شي ریسورس کوډ به جوړ کړي دلته به ریسورس کلاس ریسورس کوډ جوړ کړو صحیح ده دلته ریسورس سره ریسورس کوډ باندې کلیک کړه دا کوډ یې ریسورس یې اخلي مثلا موږ دلته ریسورس کوډ جوړ کړی کنه دا وګوره دغه نه ورکوي شي دې ته جوړ کړم هغه منده شي ده ښه دلته راځم انټرپرایز ته صحیح ده چې پروجیکټ کوډ هم باندې ریسورس دلته ریسورس کوډ جوړ کړه صحیح ده ریسورس باندې کې انفارمیشن ورک لوکیشن مثلا د لوکیشن چرته ده اډ کا لوکیشن یو ورکا د ریسورس کابل ده سي چرته کې ریسورس لیب لیبرم کې نن لیبرم کې ده د دې سره کوم نه پېکره چې د دې کې څه خلک نه دا انت به نو سي کابل بل ورکا کلاسیفیکیشن چې ده دا د وسیو د کلاسیفیکیشن کې انجینیر رسید فیشن دا موږ دا اوس موږ کلوز ای پروجیکټ هم انده هو به هو انده شاید انجینیر صاحب اوس موږ ریسورس سره او دا ریسورس چې دا ریسورس نیمه کلیک وکړه چې دا راوسی دی اوس کوډ باندې کلیک وکړه فیشن انجینیر صاحب اوس دلته انده سي پروجیکټ کې موږ تاسو اساین باندې د سر پیری اساین اوس دغه نه تاسو انجینیر صاحب وکړه سلیکټ موږ لوکیشن کوم ځای ورکړو دا اساین کوټه صحیح شو اساین شو کنه اوکې او بل څه انجینیر وکړه دا څه په نوم صحیح ده بس صحیح شو دا دې ریسورس په اساس بل ریسورس ته بل ورکوي شي ار یو ریسورس مبارک ریسورس هم جدا جدا ورکوي شي ریسورس هم ته ډېر خپل بل نه وته بل انفارمیشن هم ورکوي شي اکسکیویټر ده کنه مبارک هم کوټ کنه مطلب انفارمیشن ورک کولی او مبارک ټیکس کوټر مبارک کولی کولی او انفارمیشن ورک صحیح دی خوښ وې کلندر مو ویل دا صحیح دی اکټیویټی سټیپ ټیمپلیټ مو ویل دا دا مو ویل کنه سټیپونه باندې صحیح دی مثلا نو ته یو اکسکیویشن مارک کړی صحیح دی دا سټیپ دې ډیلیټ کړم مثلا مې اکسکیویشن کړی دی زو دا اکسپریشن دا څو سټیپونه دي کوم ځای دی دلته اټ لیکاو بس سټیپونه دي اتي دا ګورنج نو ما ورکړ سټیپ دا ځای دی دا اوس کلوز دلته راشه اکسپریشن دې باندې کلیک صحیح ده دلته به څه سټیپس دا دي کنه سټیپ دا وګورې سټیپونه دلته راوړل هر اکټیویټي باندې څه څه سټیپ هغه کوي هلته دغه نه سټیپ دغه نه موږ دغه تم کړی سټیپ کنه ډایرکټ دغه نه او دغه نه کوي صحیح ده اوس دویم سټیپ هلته نیم ورکو بس دلته نیم ورکه سټیپ
کوم اکټیویټی نه کوي صحیح ده دلته نوم ورکوه صرف ما ایکسکویشن ورکړی ته بل څه ورکړه نو بیا دلته سټیپونه ایډ کړه مخکې په ایکسکویشن کې څو سټیپ وو مخکې څلور اوس وګوره څو شو پنځه شپږ نور هم ته اضافه شو که نه اوس ایکسکویشن ته راځه صحیح شو انجنیر صاحب دلته اضافه کیږي نور صحیح ده بل کاسٹ اکاؤنٹ کاسٹ اکاؤنٹ کی شہر ہے کاسٹ اکاؤنٹ دا دے مثلا دا شرکت دے درے نفر شریک پتا نا یہ والی دے بل محبوب دے بل نتجاوی دے یہ میٹیریل لپارا پیسی ورکے یہ لیبر لپیسی ورکے وہ بل مشین دے نہار یہ بل سے اکے انتے اکاؤنٹ جوڑ کرنے مولی کا مثلا نا دی صحیح دے دلته نوم ورکوه چا اکاونټ دی مثلا ادي ده صحیح ده دلته کاسټ اکاونټ نوم چا دی ادي کاسټ اکاونټ صحیح ده همداسې ورکړه بس دا ایډ شو بیا دلته کاسټ اکاونټ وګورې کاسټ اکاونټ دلته راځي صحیح ده ما به کاسټ اکاونټ کلیک کړي دلته راځي دا راځي دلته کاسټ اکاؤنٹ وګورې صحیح دی انجینئر صاحب دې خواته به شپ کړي صحیح دی کاسټ اکاؤنٹ به دلته راشي دغه کاسټ اکاؤنٹ نه کلیک کړه دلته چې کس نوم راغو بس ته ورته ولیکه دا دغلته مثلا هغه دی ادي دی که نه دلته ادي کلیک کړه نو دا پیسې چې مشین دی ته ورکول کېږي دا به ټول دی ادي کاسټ اکاؤنٹ نه بل ٹولس کے منگا رپورٹ دا مہم دا منگا کری صحیح ہے نور دم دام اسکیڈول ہم کرے اپڈیٹ پروگرس ہم کرے دے او بل یہ بل خبر اپ کی لینگویج دے کیو لینگویج او دا پبلش ور سی ایکٹیویٹی نے کلک کی صحیح ہے نو ترا ٹول دا پبلش انٹرنیٹ پر ورک ہوتی صحیح ہے صحیح او سیٹ لینگویج دام پٹول کرے دغه نه ته لنګویج ته سلیکټ کوی چې ژبه فرانسوي جرمني ایټالیان صحیح ده جاپانیز رشین سپینش صحیح ده مونږ وایو انګلیس صحیح ده بل شی ده اډمین اډمین کې اډمین پرفرنسز مونږ نه لیدل صحیح ده دا چیک مونږ وایو چې انجنیر صاحب دغه دا ښه سپریټر دی ښه کوډ سپریټر دی په ډاټ باندې وي لکه مونږ ډیټ چې کړو پس سلیش باندې دغه پاره او بس سټارټنګ ډے اف ویک د هفته د شروع کېدو ورځ د کومه نه شروع صحیح اوس مونږ افغانستان کې مونږ شنبې نه شروع کېږي نو دلته کوي چې د شنبې ورځ ورکړي صحیح ده سٹرڈے ورکر صحیح ہے دو کمپیوٹر پر کھل لے پر ہمیں ورہ سنڈے ہے صحیح ہے ایکٹیویٹی ڈیوریشن دلتا ایکٹیویٹی ڈیوریشن دے سنگ ہوئے صحیح ہے پنزے ورہ دکھا رہے کشپار ورہ دکھا رہے ڈیفال ڈیوریشن پنزے ورہ دے کھا نا مسئلہ مطلب ہے دا جدا پنزے ورہ تو ورکوئے سا تو ورہ دے ورکے گا ورکے صحیح ہے اور دا پاسورڈ آگا دے بچ ہے دے دان لاکھ دا دے ڈیٹ لمٹ ڈاٹا لمٹ اسپیسیفائی دا میکزیمم نمبر آف لیول فار تھریز دے منگا ای پی ایس کہنا انٹرپرائز پروسیس اور ڈبلیو بی ایس ورک بریک ڈاؤن اسٹرکچر کی سما کار کو کہنا مثلاً دے کے منگا سما مثلاً دے کے انٹرپرائز کے منگا سما اگائٹ کے ویش تر شل پورے یہ فارمولی کو اگائٹ کے ویش شل کار ایکٹیویٹی یو دو در سلور پنجر کہنا شل پورے تو بھی اکوی دا زیادہ کی مثلا منگا انٹرپرائز کی چھ ہزار ورک گراؤنڈ بریک کنسٹرکٹر کی مچھ اضافہ کری ہو اول مو سروے نکلے ہوا میں ڈرائنگ ہو کہنا ورک بریک گراؤنڈ اسٹرکچر کے
بیا سب سټرکچر بیا سوپر سټرکچر بیا شیل فینیشینګ دا پنځه مو کړې نو دا تر شلو پورې اکسپټ کوي که شل نه زیاتې بیا په تل تر زیاته به چینجوي صحیح ده د هر یو کار او بیس ارګنایزیشن بریک ډاون سټرکچر دا هم شل هغه پورې اضافه کیږي رول خانه دل خانه ته زیاته وي ته وي د خپل کمپیوټر سوور کړی شل شل کړی شل ریسورس ته اټ کوي شل نه زیات څه وایي بیا دلته تاسو راځي تغیرات کوي راځو کې راوي صحیح ده دا ټول انده سی وګوره پروجیکټ کوډ د ریسورس کوډ د اکټیویټی کوډ د ټول انده صحیح ده بل آی ډی لینت نو مقصد مګه د کوم یو پروجیکټ روم نه کابل ورته سیمه وکړو پروجیکټ نیم کشل حروف پوری وي کنه الفابټس صحیح ده شلو پورې دا اکسپټ کوي چې کدی نه نوم غټ وي ته به راځي دلته به تغیرات کوي که آی ډی وي آی ډی که کوډ وي کوډ دا وګوره ریسورس آی ډی او اکټیویټي آی ډی مکزیمم کریکټر یې څو دی شل ده صحیح ده مکزیمم یې شل ده که ما ویسې زیاتوی نسخه مکزیمم یې دا لنجر شل یې مکزیمم دی شلو پورې دا څه کوي سپورټ کوي صحیح ده بل څه دی ټایم پروجیکټ ټایم دغه نه اوس 8 اور پر ډے د لیبر کنه ویک کې سلوي اقتصاد دی او یو میاش کې اوس له دوه ویا دی اوس کال کې سوځي 2000 دغه دغه مونږ کوي او بل دل تر اسه زه ته ویو کوي صحیح دی دا ډیفالټ دی پر پر مې راک او ټایم پیریډ دا چې کوي منټس د موږ سره 25 شو کیږي موږ د ویډیو په ان باندې سید خپل پر مې وراده ورکړي هاورز 25 دي ایج باندې ډیز په ډی باندې ویک د خپل پر مې وراده ورکړي من په ام باندې دا سید کله چې دا ته ویلم کې چې منټس ام آی ان باندې راتو سید دا نه ته چې څه سید باندې د اکټیویټی چې موږ هغه جنرل کې کته کنه دلته چې 100% کمپلیټ شوی کنه 50% 80% اسې دې ماتو خو وي که 50 په 50 مثلا 50 په 50 لکه یو پر دوه یو پر سلو داسې یو مایل سټون دا موږ لکه که سلو نه دی خو موږ لکه داسې وایو چې 1.5% مکمل شوی دی د څو نه سلو نه که دا موږ کلیک کړو داسې راته شو کوي چې 1.5% مکمل شوی دی د سلو نه صحیح دی دا دې پاره دی موږ دا پیګو او دا خو زموږ په پیګو کې صحیح بل ریپورت دی فرست سیټ سیکنډ سیټ کنه اندل د ته ریپورت کې هډر او فوټر چینج وي صحیح دی آپشن دا انټروال نه دی دا انټروال موږ سره په ویک باندې وي ریسورس یا رول په منت باندې وي وښودل چې دې پاره صحیح دی رول اساینمنت لیول او بل دا ریټ سټنډرډ صحیح دی انټرنل ریټ موږ هلته چې پرېږدو سټنډرډ ریټ صحیح دی دا اوس تاسو ټول پر مې وره دا اډمن ټولز دا وګوره بل دې کوم یم کار وکړي اوس تاسو ته صرف پروجیکټ دی او دا نه سلام سو مشکل دی پروجیکټ کار وکړي دا به تاسو کوم سید او دا تاسو ټول پر مې وره صحیح